جی بالکل موجود دلتا ناصر پور چکم کالا منڈی دا پداغه باندې چکم جی جی روډ دے د چمکرو سره نږدې علاقه دا پداغه جی جی روډ د پاسه باندې دلتا تاسو د خوان کتره شه د خوان منډی دا دا چکم دلتا د خوانو دا منډی دا دلتا تقریبا 200 خوان موجود دي د دې چکم مالکان دي د غټول چا سدي سره تعلق ساتي دغه مالکان را سره موجود دي دی وای د دې وینا دا چې دغه خوان یو وخ د درې لکو نه والا ولکه روپی پور قیمت دی خوالی بیا چې کومه نره خزه چې کومه ده یعنی ماده اوخه هغه 2 لکونه والا 15 لکه روپۍ پورې قیمت دی دوی وایي چې دا اوخان د پنجاب سندھ او کراچۍ بلوچستان پیداوار دی د اغز نه راولو دلته خرڅوي او دا منډۍ دلته سجاوخونه ټول عمر نه دلته د غټ اختر دپاره دغه اوخان دا بېپارین راولي دلته پکې بیا مزدوري کوي خلک راځي د اوخان اخلي خو دوی وایي چې دا ځل ګرانۍ دا کاروبار خو متاثره کړی دی خلک راشي ګاک راشي خریدار راشي پښتنه وکړي قیمت تپوس وکړي خو لا دې وخته پورې لا خریداري نه ده شوې دوی خو هم دلته موجود دي کټونه چولي دي ډیری جوړه کړې ده اوخان موجود دي ډیره ښکلی جوړه کړې ده ډیر ښکلی معقول دی دغه مالکان راسره موجود دي هغوی سره خبرې کوو هغوی سګیلې او خفګان هم لري وایي دا ځله کاروبار تاوان سره مخ شوی دی ګاک زړور نه راځي او دغه عجیبه بابا ستاسو مننه تاسو دلته موجود یاستئ تاسو سونه خوان راوستي دي او سونه قیمت یې بیاوئ موږ تقریبا دلته کې راوستي د 15 شپېتو خوان موږ راوستي خو دې کې زما 15 شپږ دي او د هغې چې کوم دي د 3 لکو نه د 2 لکو پورې قیمت شته پکې خو لیکن د مهنګایۍ په وجه باندې موږ دلته چا ریټ وایو نو هغوی واپس شي او د مهنګایۍ په وجه باندې کوم دي هغوی موږ ته بیا رانه شي واپس نو تاسو یو تر اوسه پورې چا اوخ نه دی اغستی اختر ته لس ورځې پاتې دي چا اوخ نه دی اغستی خو دلته ته وایې چې دغه اوخان د دوی چې کومه غوښه ده دا څونه انسان دپاره پیدامنده ده ډېره پیدامنده دي د اوخ غوښه چې کومه ده نو دا ډېره زیاته پیدامنده په بیمارو کې هم ډېر کار کوي او قرباني چې کوم ده نو اصل قرباني لاره یعنی تاسو وایو چې دا چې کوم اوخان دي تاسو اوخان دلته راوستي دي او دې کم کم خوراکونه ورکوئ یاره دې دا اوبه د اشنګی هم روړو بوز بورا ولا روړو بورا بوتا وته کو اشنګی هم ډېر روړو اشنګی هم ورکو ودا او بس دغه او دا اوخان یو کس لیک دا شریکه باندې مشترکه خلک راضي غوي اخلي یاره ډېر پکې یو یو اخلي بعد کس پکې مشترکه ورګي ډېر پکې یو یو دان دان اخلي یو یو خدوه د اوخان دغه پکې دان دان لپاره اخلي ها دا هم راته یو چې دغه اوخان دلته تاسو شپه او ورځ موجود یاستئ کم کم خوراکونه ورکوئ بس اشنګی ولې وړو مغبرو مغبرو بوز بورا ولې وړو بوتایو ولې ورکوو لوګي د پاڼې ولې ورکوو دغه شینې به دغه غیا د خوري دا اوخه یا اوخه څومره نه وزن څومره نو بس څنګه چې قیمت کې فرق دغه شنه ولې نه دان کې فرق دی چې ګران قیمت ولې ډیر وزن نه جوړي اردن قیمت هغه وزن نه یعنی اندازې مطابق یو اوخ څونه وزن لري 15 شپږ مونه پورې کمزوري خودن لري په بره په بیاده او دا زیاتونه خلاص مونه پورې لسو مونو امنا پورې شپږ مونو نواله شپږ پیندو شپږ مونو نواله لسو مونو پورې خو ودان لري تاسو دغه د اوخانو مالکانو خبرې واوریدلې یقینا د دوی وینارا چې دغه اوخان 2 لکه نواله ولکه پورې قیمت لري او دغه سي د دې چې کم وزن دی هغه شپږ مونو نواله لس مونو پورې وزن دی خو وای تر دې د ما دلته په خبر کې وسه پورې اوخ نه ده خرشوي دغه اوخان تاسو لیدل شئ 200 تعداد دلته موجود دی دغه چې کوم بې پاریان دي هغه ټول چا سدي علاقې سره تعلق ساتي په ګڼ تعداد موجود دي دلته ځان دې رم جوړه کړی چې او شربت هم ورته سکي خوراکونه هم کوي خو دا مخال د دوی دکانداري نه ده شوې د دوی خریداري نه ده شوې خو دوی د پریشانو سره مخ شوي دي او دغه اختر ته هم لس ورځې پاتې دي خو ولې پر هغه منډیو باندې د خریدارو تعداد ډېر زیات کم دی او دغه خریدار دغه چې کوم بې پاریان دي هغه پریشان دي جی